پنشیر خطر مرگیر روان دی سرور ساعت وقت ورکڑه نو کچیر تسلیم سولا نو خطر که او که تسلیم نیسی نو بس انشالله پخپل سزا بو رسیگی ماشاءاللہ ماشاءاللہ ولی سے کو اے وخیز وخیز مسول دے خطا تقریبا 55 رینجر یو ٹنگونه دی انیم دار رسیدری نه دی مشانی ټول کمیسونو اداری نظامی ټول ټول سیری ماشاءاللہ خطا الحمدللہ انجانب هم پکې ده.